السلام علیکم روره جانه سال د خیرت شي جوړي عزیزانو دوستانو دا د محمدین موبایل د روره جانه سامسنگ نوٹ ایچ سامسنگ چې کوم موبایل مې یهودیانو نوې ساجست دي انګریزانو روره دا بیټری ده دا بیټری به راو باسي بدی ګیننه یو چپ لګیدل دا چې هغه چپ کې تاسو موبایل کې شې مو ګوري لا ویډیو کال وګي خپل کور ته لا بدی کې تاسو خپل پرایوټ شین واچوي نور بدی کې یو چپ لګیدل دا غني بدی کې ټرانسپیرنٹ د لګرام معلومی دي دی بیټری سره لینک هم ده دا سټیکر به در اخلاص کې او دا سیم به در بریګیج دا لینک ختم شي کني تاسو به خبرم نه یا دې دا کوم تصویر نه تاسو کور ویډیو کالینګ لا کوم ډیټا یې مسلمانو توای لپاره دا يهودانو یو سازش ده لہذا دا بیټری به دا چې وسمه خو زه به دې طریقه وستایم ته وشم بیټری دا غدا لدغه جنګوره دا چې بیټری کومه نه خرابې دي یو بلایم نه خوري دا غا وګوره دا دې بیټری کومره ده پلاستیک دا نه موبایل دا مې تقریبا میاش کی ځخسته ده دا وګوره دا بیټری نه داسې وړه ده کاغذ وس پرتګوري په دا جنون سایډ دی خپل سایډ ده په دې بل سایډ باندې به دې کاغذ لورا نشان ده لکه چې سي ګوري لګیدلی او سیدا کوم موبایل ویډیو ډکې دغه موبایل نن په مخ کې لري کړل وس دغه تیار کار کوي ویډیو هم چلی هر شی چلی دغه بیټری نه مم لري کوي دې باندې مې وری پریکټیکل وګي دا غین لدې سره دغه تور شی ده دغه نه ده دا دغه لینک لګیدل دا ګوردان دا لینک ده دا دی فلش لیست کې ورټټګا دا غ زیړ تار نه ویني دا د بیټری د سرو سره لینک ده ګوره خو دا غیس پروام نه گئی صرف دا شی بالکل بدی پوری معلومی زم نشدا وس چې پور لګیدل ده کنه دا ګورم دوسه چې کاو کنه د دغه شی پوری هیڅ معلومات هم نه گیږي دا بوس پارو کاجی ته مور ورول ورو چې هغه د کار خیر کې حساب اخلي دا وګوره وس دې ته به چم نور پام کې شوی دی زه یو د نشار یو د خشته مور پام ده او لدې سره موبایل هم نه ګرمي کوم خلک ځا شکایت لري زما موبایل ګرمي دی له ویډیو سره ربل سره نور لدې سره موبایل هم نه ګرمي دی د موبایل ګرمای شو سره ختم دی کوم ځل شې وښ کایم هیڅ پروا نه ستا ځل شې دغه ته کنکشن دی سره لینک دی دی بیټری لینک دی ګوردا تار وینه دې سره لینک ورکړل دا شای دی بیټری چې دا اتوماتیک سره چارج دی دا سیم غونډی کار کوي ګوره دا یو سیم غونډی شای دی سیم غونډی کار کوي اوس ما دا درې وښ کوي دا لینک ختم شوی دا ګوره بقاعده یو سیم ده شا په دې باندې دلته سدي چارج نشانه ورکړل دا لاینونه به جرکړ دي او په دې باندې نن شې لیکل دي کله ما نظر صحیح کار وکي او زی درته وښایم په دې باندې کوډ لیکل دا دې باندې ای ان ای او ټی پی او ډبل 2 ایف بی په لیکل شوی دا ګومان کوم 40 وولټیج دغه شې بلیکلی 4 ډبلیو او ډبل 1 دا 100 میگا 100 جی بی به دې معلومات په لہذا سه هر چا سره ای اغه خپل موبایل خلاص کی او دا شاید دریو باسي په دې باندې به تاسو موبایل هم نه ګرمېږي او دا میسج له دبي نه آفرین دا میسج له دبي نه اپلوډ کیږي د ناصر اسکوائر نه دېره دبي نه دا وګورئ بیټری تاسو په مخ کې زه پک کما دې د ایست تاوان نه رسیږي بل په لګه سره چې خلاص شوی همدغه چې واپس پک شول دا بیټری دې کې دی ویر به خرابې مچ نه راځي دا وګورئ همدغه چې پک شول بالکل خاص لګا نه وي د کمپنی سی وګورئ او اوس بدا زه درته پریکټیکل هم کوم موبایل ته به دروازه مې موبایل د تاسو خلاصه مو ویني ولی بنټ کې هر څړې هر څه نن سبا ډاونلوډ کیږي نور خلک ډیر څړې خبر باندې یقین نه کوي دا وګوره اوس دا موبایل خلاصه وګوره اوس ګورې دا خپل کار شروع کی دا وګوره سامسنګ یو لیکل ټول اوس بدا زدا صرف ونی سمو دا چې ویډیو مختصره ډګه کې به خلک یو کتلو کې ماغه نشي نه نه به غمو وسه ان شاء الله دا وګوره زه خپل فنګر ور لوک خلاص ده دا مینیو ده ګوره هر څه کار کوي هر څه کار کوي بالکل تراول نن به تر وبولا نو موږ ټول مسلمانان دا درخواست ورونه د زیبای چا سره سامسنگ ګلیکسی موبایل دا شاید در کټ کی او د مسلمانو عزت او پردې بچاوي به د خوري ډېر ډېر مناله کورم ودان خدای په امان